کچیری تاسو خپل لیکنه لری یا تاسو خپل ژباړه لری او هغه غواړي چې نشر کړي او په مقابل کې پیسې ترلاسه کړي نو په yulerna.com کې تاسو نشرولای شئ. yulerna یو برخه لري چې yulerna ریټ په نوم باندې په هغه کې تاسو خپل لیکنه پبلش کوي او مقابل کې پیسې ترلاسه کوي. پیسې څنګه ترلاسه کیږي؟ څومره کسان چې ستاسو لیکنه ګوري څومره پکې وخت تېری څومره لوستل کیږي په هماغه اندازه باندې ستاسو په اکاونټ کې پیسې جمع کیږي. کیدای شي د دې په اړه باندې مخکې هم ما یادونه کړې وي خو ولې ما هغلته نه وښودلې چې څنګه تاسو خپل ځان لپاره اکاونټ جوړوئ او تاسو خپله لیکنه هلته پبلش کوئ. نو په دې ویډیو کې زه تاسو ته ښایم چې څنګه کولی شئ تاسو ځان لپاره اکاونټ جوړ کړئ او څنګه کولی شئ د خپل لیکنه هلته پبلش کړئ. دلته ما براوزر ځان سره اوپن کړ. دلته زه څه کوم ګوګل ته راځم یا ډایرکټ تاسو لیکلای شئ خو به هر حال زه به راشم ګوګل ډاټ کام ته. ګوګل ډاټ کام تاسو موبایل کې هم همدغه طریقه کولای شئ حتی که تاسو کولای شئ د موبایل څخه هم خپله لیکنه اپلوډ کړئ یا پبلش کړئ. په دې ځای کې زه لیکم چې yulerna که چېرته فقط yulerna تاسو ولیکئ نو تاسو ته به د yulerna هغه مکمل ویبسایټ راښکاره کیږي. تاسو به په دې باندې کلیک کوئ او د yulerna ویب سایټ ته به تاسو لاړ شئ. انتظار ورته کوو تر څو پورې چې yulerna.com موږ ته اوپن شي. yulerna.com موږ ته اوپن شو که دلته وګورئ ډېره اسانه طریقه ده. فقط یو کلیک باندې تاسو کولی شئ yulerna کې ځان ته اکاونټ جوړ کړئ. ګورئ دلته تاسو ته راځي چې ساین ان ټو yulerna.com وذ ګوګل. دلته تاسو کنټینیو از دانش یار یعنی ستاسو نوم به دلته راځي. په دې باندې که چېرته تاسو کلیک وکړئ ستاسو اکاونټ به جوړ شي. ښه که چېرته دا تاسو ته نه راښکاره کیږي یا ستاسو موبایل کې نه راځي یا ستاسو په لیپټاپ کې نه راځي نو تاسو کولی شئ چې ګیټ سټارټډ فار فری باندې کلیک وکړئ. زرا زما په دې باندې کلیک کوم. نو په دې باندې کلیک کولو سره هم تاسو کولی شئ چې خپل ځان لپاره اکاونټ جوړ کړئ. خو زرا زما دلته خپل نوم ورته ورکوم خالد دانش یار. تاسو به دلته خپل نوم ورکوئ. په دې ځای کې به زه ایمیل ورکوم. دلته ما سره خپل ایمیل تیار راغی. پاسورډ ورکوم. دلته سجیشن هم ماته راښکاره کیږي خو زه به یو اسانه پاسورډ ورکوم چې ماته په یاد وسي. خپل پاسورډ به تاسو تکرار دلته ولیکئ او ساین اپ باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو ساین اپ باندې کلیک وکړ نو تاسو ته وایي چې سکسیس چیک یور انباکس اینڈ ایکٹیویٹ یور اکاؤنٹ دین یو کین لاگ ان یوزنگ دا ڈیٹیلس یو پرووائڈڈ. نو کله چې تاسو ځانته اکاؤنٹ جوړ کړئ تاسو په خپل جی میل ته راشئ او خپل اکاؤنٹ به تاسو ویریفای کړئ. کله دلته راشم ګورئ د yulerna لخوا به ماته یو ایمیل راغلی وي چې ویریفای یور ایمیل اکاؤنٹ. کله چې زه په دې باندې کلیک وکړم په دې ځای کې به ماته وایي چې ویریفای یور ایمیل اکاؤنٹ وغیرہ. راځم په دې بٹن باندې کلیک کوم. چې کله ما په دې بٹن باندې کلیک وکړم اوس کولای شم چې زه خپل اکاؤنٹ ته لاگ ان شم. په دې ځای کې زه خپل ایمیل لیکم. دلته زه د یو کوم پاسورډ چې ما ورکړی ده هغه لیکم او لاگ ان بٹن باندې کلیک کوم. نو کله چې ما په دې باندې کلیک وکړم ماته به دلته مکمل یو پروفایل کارډ راښکاره کیږي. که چېرته تاسو دا نه جوړول غواړئ هم تاسو همدا سکپ کولای شئ که نه تصویر هم تاسو له دې ځای نه انتخاب کولای شئ. جینډر هغه نیم په خپل راواغیست. ایمیل په خپل راواغیست. یوزر نیم هم په خپل راواغیست. ځان نیکسټ کوم. په دې ځای کې تاسو شوی چې انټرست اینڈ کټګریز. دلته چې کوم برخه تاسو خوښیږي یا کوم برخه کې تاسو انټرست ولرئ هغه به تاسو انتخاب کړئ او نیکسټ باندې به کلیک کوئ. په دې دلته ماته وایي چې کریډینشیل اینڈ هایلایټس. ها ماته وایي چې هیډلاین ایجوکیشن او لنګویج. دلته شی کوم چې هیډلاین کې ورکوم خپل پروفیشن ویب ډیولپر. ایجوکیشن زه دلته بی سی ایس او لنګویج دلته انتخابولی شم پښتو چې هره ژبه ستاسو وي هغه انتخابوئ. نیکسټ باندې کلیک کوئ. دلته تاسو کولای شئ خپل د سوشل میډیا لینکونه واچوئ یوټیوب فیسبوک انسټاګرام وغیرہ. خو زه راځم دا سکپ کوم نیکسټ کوم. چې کله دا نیکسټ کوم زما اکاونټ به جوړ شي. ښه کله چې زه خپل اکاونټ ته لاګ ان شم نو دلته به دا زما ته پروفایل راښکاره. په دې ځای کې زما ډیشبورډ ده مای کورسز رایټ آرټیکل
سیٹنگ سائن آؤٹ او بیکم ان انسٹرکٹر دا ټول مسائل پکې راځي. دلته زه کولای شم هغه کورسز وګورم, خو زمونږ په دې ویډیو کې مونږ فقط د یو لرنر ریډ په اړه باندې وایو. کله چې د یو لرنر ریډ باندې دلته کلیک وکړم, ما دې برخې ته راوړي د یو لرنر ریډ, یعنی کوم چې مونږ زمونږ د لیکنې برخه ده. ګورې دلته مختلفو کسانو دلته خپلې لیکنې پبلش کړي دي, تاسې کتلای شئ مختلف کسان دي, هغوی خپل ژباړې او خپلې لیکنې چې کوم پښتو کې کړي, انګلیسي کې لیکل کړي دي, یا هر ژبه کې چې تاسو لیکل کول غواړئ له دې نه تاسو کولای شئ. اوس زه کوم, زه راځم خپل پروفایل باندې دلته کلیک کوم, رایټ آرټیکل باندې په دې ځای کې کلیک کوم. ښه, مونږ ته به د خپل د کوم ځای نه چې مونږ لیکنه پبلش کوو هغه ځای به مونږ ته راښکاره کیږي. اوس لپاره خو زه په خپل ځان سره کومه لیکنه نه لرم, خو ولې زه به راشم یو بل ویب سایټ ته چې له هغه ځای نه به زه وکولای شم یو لیکنه پیدا کړم, او فعلاً به له هغه ځای نه کاپي کوم. خو ولې تاسې به خپله لیکنه چې کومه تاسې کړې وي یا ژباړه مو کړې وي هغه به تاسې له دې ځای نه پبلش کوئ. زه راځم مثال دا تاسو سره لیکنه وي په خپل ورډ فایل کې, تاسې به دلته ټایټل لیکئ. په دې برخه کې زه راځم انټر آرټیکل ټایټل هیر, زه دلته ټایټل لیکم. ښه, انټر سب ټایټل آپشنل, دا ماته وایي چې دا آپشنل ده, ته کولای شئ پریک دی خالی. زه راځم دا لیکنه ده مثال دا کاپي کوم له دې ځای نه, یو ځلی بیا یادونه کوم چې دا لیکنه خو زه له بل ځای نه راخلم په دې خاطر باندې تر څو پورې چې تاسې زده کړی شئ. خو باید تاسې خپلې لیکنې واچوئ تر څو پورې چې تاسې په مقابل کې پیسې هم ترلاسه کړئ. نو دغه مکمله لیکنه شوه, ما کاپي کړه دلته ما واچول, هغه مکمل هیډنګ به هم تاسې جوړولی شئ, تصویرونه هم د دې په منځ کې تاسې اچولی شئ. دلته تاسې کولای شئ چې د خپل تصویر د لیکنې لپاره یو تصویر انتخاب کړئ, لکه څنګه چې دغه تصویرونه انتخاب شوي دي. زه راځم دلته یو تصویر اخلم, د لیکنې مطابق باید تصویر جوړ شي چې واټ از پروفیټ مارجن. زه به همدغه تصویر فعلاً کاپي کړم, خو باید تصویر تاسې په خپله جوړ کړئ. زه دغه تصویر دلته راوړم او بخې چې باید دا از جی پی جی زه سیف کړم, سیف از ایم ایچ ښه جی پی جی پی این جی ما سره سیف کیږي, مشکل نه لري. ډیسکټاپ سر کې دلته زه ډاونلوډ کوم. اوس څه شی کوم, زه راځم اپلوډ کور باندې کلیک کوم. زه چې کله اپلوډ کور باندې کلیک وکړم دغه تصویر به ماته ښکاره شي, دا کور هم دی چې ما اپلوډ کړ. په دې برخه کې تاسو ته لنګویج ښکاره کیږي, تاسې په دې ځای کې د خپلې لیکنې هغه ژبه انتخابوئ. که ستاسې لیکنه پښتو کې وي نو تاسې به دلته پښتو انتخاب وئ, که په بله ژبه کې وي دلته ما انګلیسي انتخاب کړه, ځکه چې دغه لیکنه په انګلیسي کې ده. دلته تاسې ورسره ټیګ هم ورکولی شئ, یعنی لیکنې مطابق چې کوم ټیګز دي هغه هم تاسو دلته لیکلی شئ. زه راځم مثال پروفیټ مارجن, دا زما یو ټیګ شو. ښه, کله چې دغه لیکنه تاسې مکمل ځان لپاره آماده کړه, یعنی مکمل ایډیټنګ خلاص شو, تاسې لیکنه خپله دلته ځان ته جوړه کړه, په آخر کې به تاسې پبلش بټن باندې کلیک کوئ. ګورې زه ما په پبلش بټن باندې کلیک وکړ, نو ماته څه شی وایي چې چوز سیل آپشن فار دا آرټیکل, آیا دا لیکنه فری ده او که نه یو لرنر پریمیم ده, آیا ته ورڅخه پیسې ترلاسه کول غواړې که نه نورو خلکو ته فری ورکې. که چېرته ورڅخه پیسې ترلاسه کول غواړې دلته به یو لرنر پریمیم انتخاب کړې, او که چېرته غواړې چې نورو خلکو ته فری ښکاره شي فری به په دې ځای کې انتخاب کړې, او په اخر کې به سینډ فار اپروول باندې کلیک وکړي. کله چې تا په دې باندې کلیک وکړه, د یو لرنر ټیم دغه لیکنه ګوري, که چېرته دا لیکنه ښه وه نو هغوی اپروف کوي. ګورې دلته فعلاً تاسو ته پینډنګ کې ښکاره کیږي, خو کله چې دا اپروف شو نو دلته تاسو ته معلومیږي چې دا اپروف شوې ده. بیا به له هغې وروسته ستاسو لیکنه په دې برخه کې راښکاره کیږي, څومره کسان چې هغه لیکنه ستاسو ګوري او تاسو کولای شئ چې ورڅخه پیسې ترلاسه کړئ. ستاسو پیسې یعنی کوم انکم چې تاسو ته راغلی هغه په دې برخه کې تاسو ته راښکاره کیږي. تاسې خپل لیکنې به همدې ځای کې تاسو ته ټول معلومیږي, تاسې که څومره کسانو خوښه کړې ده هغه به همدلته ښکاره کیږي, هر څه به یې تاسو ته په همدې ځای کې معلومیږي. بیرته تاسې له دې ځای نه کولای شئ خپله لیکنه ایډیټ هم کوي. خلو دا و د په یو لرنر ډاټ کام کې د لیکنې پبلش کولو یا لیکنې نشرولو طریقه وه.
نو کچیر تاسو پښتو کې لیکنی ولرای یا ژباړې ولرای یا په انګلیسي کې یا په هر ژبه کې تاسو لیکنی لرای نو په دې طریقه باندې تاسو کولای شئ چې پبلش کړئ. نو هیله ده چې په دې باندې پوه شوي یاستئ. که چیرته بیا هم کوم مشکل پکې لرئ د همدې ویډیو په کومنټ کې یې ولیکئ. انشاءالله زه تاسو ته رهنمایي کوم. اوس لپاره ښه وخت ولرئ. الله مو حل شي.